د نر سره مې لګې ښې مادیانې ولګولې. دا خو تاسو کتلې ده، دا خو هغه دغه مادي نه ده، دا نوز دا ګلاسز چې لګولې دا د دغه پټګۍ لور ده، سوري مورې ده. هغه شاته چې ده ډېره ښکلې ده، خو فیس یې پوره نه ښکاري، دا آی بلاینډر دی ورته. دا هم ښه مادي ده، دا نه ده. دا بیا دا مادي چې ده که نه، دا تقریبا د 2.5 کالو ده. تاسو به وایئ چې دا پټه ده. دا هغه 400 ګرام والا نه دا شی جوړ دی. وګوره دا مې ده سره ولګوله دې نر سره.